زبا اول soup راوړم. I will bring the soup first. We would like to have one chicken corn soup and one tomato soup instead. مونږ غواړو چې صرف یو چکن کارن سوپ آرډر کو او یو ټومیټو سوپ آرډر کو انسټیډ یعنی داغه پځې پهله خو هغه دوه چکن کارن سوپ آرډر کړیو کنه اون څه ته وای چې نه یو چکن کارن سوپ راوړه او دا غبل چکن کارن سوپ پځې باندې ټومیټو سوپ راوړه داغه لپاره بیا ټکه راځي انسټیډ. This tomato soup is over salted. په دې ټومیټو سوپ کې خو مالګه زیاته ده. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ملګرو، امید دی چې تاسو ټول بخیر. مونږه ډایلاګ شروع کړی دي او د دې نه مخکې مونږه و ډایلاګز کړی دي او نن زمونږه ډایلاګ نمبر 8 دی. که چا تر اوسه پورې زاړه ډایلاګز نه یې کتلی نو کوشش وکړئ چې اول هغه وګورئ او بیا دا وګورئ ځکه چې مونږ په یو ترتیب کې روان یو. په تیر ډایلاګ کې مونږ په یو ریسټورنټ کې ریزرویشن کړی و، مونږ یو بوکینګ کړی و په ریسټورنټ کې چې مونږ به خوراک لزو هلته. نو په ننني ډایلاګ کې به مونږ هغه ریسټورنټ ته ځو. مونږ چې کله هلته هغه ریسټورنټ ته لاړ شو نو مونږ به هلته کې څنګه خبرې کوو او خپل آرډر به څنګه کوو. ننني ډایلاګ د هغې په باره کې دی. د ډایلاګ ختمېدو نه پس چې درنه لایک او شیر درنه هیر نشي او زمونږ یوټیوب چینل خامخا سبسکرایب کړئ. نو راځئ خپل ډایلاګ شروع کوو. ویلکم ټو سکیا ریسټورنټ. سکیا ریسټورنټ ته مونږ تاسو ته هرکلی وایو، خوش آمدید وایو. هاو کین آی هیلپ یو؟ زه ستاسو څه مدد کولی شم؟ هاو کین آی هیلپ یو؟ هلو، وی میډ ا ریزرویشن فور 7 o'clock. مونږه د 9 بجو دپاره بوکینګ کړی و. We made a reservation for 7 o'clock. Under which name, sir? په کوم نوم باندې تاسو ریزرویشن کړی و سر؟ Under which name, sir? It's under the name of Musa. دا د موسی په نوم باندې شوی و، یعنی دا بوکینګ مونږه د موسی په نوم باندې کړی دی. Of course. بالکل. Please follow me this way. مهرباني وکړئ په ما پسې شاته شاته په دې لاره باندې راځئ. Follow me this way. Your table is ready. ستاسو میز تیار دی. Your table is ready. And the good news is او د خوشحالۍ خبره دا ده and the good news is that it's by the window. چې دا یعنی ستاسو دا میز it's by the window چې هغه د کړکۍ سره خواته دی. Far away from the kitchen. د کچن نه ډیر لري. far away مطلب ډیر لري. far away from the kitchen د کچن نه ډیر لري. as per your request څنګه چې تاسو درخواست کړی و. as per your request یعنی په تیر ډایلاګ کې ورته هغه ویلي که نه چې مونږ له ټیبل د کچن نه لرې راکړه او د کړکۍ سره خواته راکړه، دا ورته د هغې په باره کې خبره کوي. صحیح ده؟ that is great. دا خو ډېره ښه خبره ده. thank you for that. د دې دپاره ستاسو ډېره مننه. No problem at all. هیڅ مسله نه ده. Please have a seat. مهرباني وکړئ تاسو کښېنئ. Please have a seat. The high chair has been placed at the table already. او اوچته کرسۍ د میز خواته already ایښودې شوې ده. The high chair has been placed at the table already. ځکه چې په تېر ډایلاګ کې ورته هغه ویلي که نه چې زموږ د ماشوم دپاره یو اوچته کرسۍ هم پکار ده. دا ورته د هغې په باره کې وایي. صحیح ده؟ Wonderful. زبردست. Appreciate it. زه ستاسو په ښه الفاظو باندې تعریف کومه. Here is the menu. دا واخلئ menu هغه ریسټورنټ کې چې کوم تاسو لا پوره لیست درکړي چې څه سنن پخ شوي دي هغې ته menu ویلی کېږي. Here is the menu. I will come back shortly to take your order. زه به ډېر زر واپس راشمه چې ستاسو نه به ستاسو آرډر واخلمه. I will come back shortly to take your order. Sure, thanks. بالکل ډېر مننه. Can I take your order please? زه ستاسو نه ستاسو آرډر اخیستی شمه؟ Certainly. ضرور. We are ready to order. مونږ آرډر کولو ته ready یو، تیار یو. What would you like to start with? تاسو به د څه نه شروع کول غواړئ؟
یعنی په خوراک کې به تاسو اول څه خوړل غواړئ، ځکه چې اکثر خلک اول هغه سټارټر آرډر کوي کنه. سټارټر مطلب دا چې اول خلک هلکا پھلکا څه وخوري، څوک لږ سلاد وخوري یا څوک سوپ وغیره څکي، هغې ته سټارټر ویل کېږي. ځکه ورته دا وایي چې وټ وډ یو لایک ټو سټارټ ویت، تاسو به د څه نه شروع کول غواړئ. We would like to start with chicken corn soup please, 2 servings. مونږ غواړو چې مونږ د چکن کارن سوپ نه شروع وکړو. چکن کارن سوپ د چکن نه یو قسم سوپ جوړیږي، هغې ته چکن کارن سوپ ویل کېږي. صحیح ده. مونږ غواړو چې مونږ د چکن کارن سوپ نه شروع وکړو. 2 servings. 2 servings یعنی 2 پیرې چکن کارن سوپ، یعنی یو زما دپاره یو د بل کس دپاره هم. سو 2 پیرې چکن کارن سوپ، هغې دپاره راځي 2 servings. تاسو ورته دا هم ویلی شئ 2 times، خو د ریسټورانټ په ژبه کې زیاتره خلک سرو استعمالوي، نو 2 serving. For the main course او د مین کورس دپاره، مین کورس یو خو دا تاسو ما پهله ووایي که نه چې دا سټارټر وي، تاسو د خوراک نه مخکې څه هلکا پلکا څه خوړل غواړئ د مین خوراک نه. بیا چې کله تاسو هغه مین ډش اډر کوئ، هغې ته مین ډش ورته زموږ خلک زیاتره وایي که نه، یا هغه کباب کیدی شي، چکن کڑھائی کیدی شي، مټن گوشت کیدی شي، صحیح ده، کابلی پلاو کیدی شي، هغې ته بیا ویلی کېږي مین کورس. For the main course we would like to have 1 grilled fish. او د مین کورس دپاره مونږ غواړو چې مونږ یو خورو ګریل فش. ګریل فش مطلب مهې په ګریل باندې پخ کړي، صحیح، هغې ته ګریل فش ویل کېږي. a portion of چپلی کباب او یو پورشن چپلی کباب and a small portion of rice او د وریجو یا چاولو یو وړوکی پورشن for our child زمونږ د بچي دپاره. all right، ډېره ښه ده. dates noted، دا ما نوٹ کړله. anything to drink او څه سکل غواړئ؟ anything to drink? yes please. او جی we'll have 1 jug of mango lassi. مونږ به یو جگ د لسی غواړو. and 1 orange juice for our child او یو orange juice یعنی د مالټې جوس زمونږ د بچي دپاره. very well، ډېر ښه. I will bring the soup first. زه به اول سوپ راوړم. I will bring the soup first. excuse me، بخښنه غواړم. can I please change the order a little bit؟ آیا زه په دا آرډر، دا زموږ چې کوم آرډر دی، په دې کې لږ شانتي تبدیلي کولی شم، لږ شان پکې بدلاو راوستی شم، څه پکې لږ شانتي بدلولی شم؟ can I please change the order a little bit؟ a little bit لږ شانتي. of course، بالکل. not a problem، هیڅ مسله نه ده. what can I change for you؟ زه ستاسو دپاره څه بدل کم؟ we would like to have 1 chicken corn soup and 1 tomato soup instead. مونږ غواړو چې صرف یو چکن کارن سوپ آرډر کو او یو ټومیټو سوپ آرډر کو instead، یعنی د هغې په ځای. پهله خو هغوی 2 چکن کارن سوپ آرډر کړي وو که نه، اوس ورته وایي چې نه، یو چکن کارن سوپ راوړه او د هغه بل چکن کارن سوپ په ځای باندې ټومیټو سوپ راوړه. د هغې لپاره بیا ټکې راځي instead. د چکن کارن سوپ په ځای باندې مونږ له ټومیټو سوپ راوړه. صحیح ده. نو instead ډېر زیات استعمالیږي. صحیح ده. دا ټکې instead means د یو بل څیز په بدل کې چې سړی څه غواړي. صحیح ده. instead د هغې په ځای باندې. the rest of the order remains unchanged. او نور ټول آرډر چې مونږ تاسو له کوم درکړی دی په هغې کې هیڅ تبدیلي نشته دی. remains unchanged means هغه په خپل ځای باندې پاتې دي. صحیح ده. په هغې کې څه چینجز نشته دی، صرف دا یو څیز یې ورته بدل کو چې د چکن کارن سوپ په ځای باندې به ټومیټو سوپ راوړئ. perfect sir، ډېره ښه ده سر، بالکل سر. all noted، ما هر څه نوٹ کړي دي. thank you، ډېره مننه. you're welcome. this tomato soup is over salted. په دې ټومیټو سوپ کې خو مالګه زیاته ده. د مالګې زیاتې دپاره څه راځي؟ over salted، یعنی مالګه پکې زیاته ده. I'm really sorry about that. زه ستاسو نه ډېره بخښنه غواړم د دې په باره کې. let me take it back to the kitchen. مال اجازت راکوئ چې زه دا کچن ته واپس ویسم. let me take it back to the kitchen and I'll get you another one. او زه به ستاسو دپاره بل راوړم. I'll get you another one. yes please. او جی thank you، ستاسو ډېره مننه. my pleasure، زما خوشحالي ده په دې کې. my pleasure.
یعنی تاسو ته thank you ویلو ضرورت نشته ځکه چې زه په دې باندې په خپله خوشحاله یم. Can we have the bill please؟ مونږ له بیل راوړی شي یا مونږ بیل اغستی شو. Certainly sir. ضرور جی. Here is the bill. دا دی بیل. Did you enjoy the meal؟ تاسو دا خوراک انجوy کو، تاسو د دې نه مزه واغستله. Yes we sure did. او مونږ بالکل کړی دا یعنی انجوy کړی دا. Apart from the over salted tomato soup it was very delicious. د tomato soup په کم کې چې مالګه زیاته شوې وه د هغې نه علاوه دا ډېر زیات خوندوره روټۍ وه. صحیح ده، دا ډېر زیات مزیداره روټۍ وه. So apart from the over salted، apart from مطلب دا دی چې د هغې نه علاوه، apart from د هغې نه علاوه، apart from the over salted soup it was very delicious. Delicious means ډېره خوندوره مزیداره. صحیح ده. I'm very sorry about the tomato soup. زه ستاسو نه ډېره بخښنه غواړم د tomato soup په باره کې. Don't be sorry. تاسو ته د sorry ویلو ضرورت نشته. We really enjoyed it here. مونږ دلته کې ډېر زیاته مزه واغستله and we are very pleased او مونږ ډېر زیات خوشحاله یو and we are very pleased with the amazing service. ستاسو د ښه سروس نه یعنی مونږ ستاسو د ښه سروس نه ډېر زیات خوشحاله یو. Thank you so much sir. ستاسو ډېره ډېره مننه sir. We hope to welcome you back soon. مونږه امید لرو چې تاسو ته بیا هرکلی ووایو یعنی چې تاسو بیا واپس دلته کې د خوراک لپاره یو ځل بیا راشئ. So we hope to welcome you back soon. Have a lovely evening. تاسو ته ډېر ښه ماښام غواړم. Have a lovely evening. Goodbye. د الله په امان. Same for you. ستاسو دپاره هم Goodbye. د الله په امان. نو دا و زمونږ نننی ډایلاګ چې کله تاسو ریسټورنټ ته لاړ شئ نو هلته کې به تاسو څنګه خبرې کوئ او هلته به آرډر څنګه کوو. په دې ډایلاګ کې چې کوم ضروري الفاظ استعمال شوي دي هغه په دې ټایم کې تاسو ته په سکرین باندې ښکاري. تاسو مهرباني وکړئ چې دا ټول الفاظ د ځان سره یاد کړئ او کوشش کوئ چې په عام ژوند کې د دې استعمال کوئ. تاسو ته به دغه شانتي یادېږي او ستاسو به وکیبلري رو پرو زیاتېږي. صحیح ده. انشاءالله پر روان ډایلاګ کې به مونږ د یو نوي ټاپک سره میلاویږو او هغه به زه تاسو ته انشاءالله ویمه په پیج باندې چې را روان ډایلاګ به موږ د څه په باره کې کوو. د تلو نه مخکې درنه لایک او شیر درنه هیر نشي او د یوټیوب زموږ چې کوم چینل دی هغه خامخا سبسکرایب کړئ. هلته به تاسو ټول ویډیوز په اسانه باندې میلاویږي. ټول د خپل ځان ډېر خیال ساتئ. انشاءالله پر روان لیسن کې به بیا میلاویږو. د الله په امان.